السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو بدرځ بیا ځلې بیا دوه ورځې پستا او سره بیا راغې دی دی پیج باره کې او ملګرو چا چا فونونه کړی دی نو دا غیم ډیر شکریہ دا کوم بالکل دا سے غسوال نه پیدا کی خو بس هغه خلکو ته معلومات کیږي چې چا ما سره واسطې راغلی دی نو دا غی خو ډیر شکریہ دا کوم چې چا را سره نه دی راغلی او خاطر درون کړی دی د دې پیج د وجه نه چې دا زما په لاسو کې نه دی دا اوس بل سړی چار څوک دی الله دې ورته د نیکو ہدایتو کی بل سړی استعمالوي نو هغه ویډیوګانې ما په خپله وکتې ملګرو ما خو ورته ډیر معذرت سره اوکه هغه لایف ورته رالم او ویډیو مې شیر کړې ټولو ملګرو ستا دا خواست ده چې هغه ویډیو مې شیر کړو دا نننۍ ویډیو چې ده نو دا هغه چا دپاره چې هغه کم ملګري بیگانه والله تر اوسه پورې ما ته فونونه کوي او زما په نوم او زما په عزت باندې او زما په فیملی باندې خفه کیږي داسې لکه خپل رور یو خپل کشر یا یو خپل مشر په دغه طریقې ما ته دغه کړی دي زه دا ویل غواړم ملګرو چې دا پیج مانه لاړې هک کېدل ورته وایي کار څه دي ورته بهرحال زه خو ما خو ورته ویلي چې زه ډېر د یوې خبرې سړی یم او ډېر جټ سړی یم موسیقۍ سره مې تعلق دی دا زه منم خو د یو داسې فیملی سره زما تعلق دی چې استاد احمد ګل بادر زیب او داسې راځه ورکې نو که چېرې زموږ والد صاحب داسې یو غلطي کړي نو بادر زیب لازمن کړي وي نو نم د کړې د خدای په حکم سره او نه بیا بیا وکړو ډېرو ملګرو کمنټسو کې دا لیکلي دي چې استاد ولې په گانه باندې ریکار نه شو تو نه شو نو دې ته دې لاس واچولو الله تعالی دې مونږ ټول مومنان مسلمانان د دې نه وساتي یا غلط ویډیو یا غلط تصویر نو بخنه غواړم دا چې هر څوک کوي دا پیچ خو بس دا خو د ده شو مونږ ورته وربخلی دی تر مرګه پورې هم وربخلی دی او مهرباني وکړي دا یو خواص درته کوم ګوره چې یو سړي ته د الله واله ورکې بیا د پیغمبره واله ورکې چې ما مشرموي مهرباني دا وکړي نو ما مشرموي که ذاتي را سره څه خبرې راشي د جرګې په دغه زه به درته کور ته درشم جرګه به در سره وکړم یو مرکه به در سره وکړم یاره که زه پړم یم نو زه هغه هر څه ستاسو منم خو زه داسې څه وینم نه ګناهګار به یو داسې منم خو چې ما سره د چا واسطې وي او چا را سره تعلق وي که هغه زما مشران دي او که کشران دي او که زما په کورونو کې خویندې میندې دي شکر دی پښتو یم پښتانه یو ستاسو غونته پښتنو سره اوسېدلی یو زیږېدلی یو ولې به زه داسې یو غلطي کوم خو ملګرو دا کم چینل نه چې دا کم پیج نه چې زما دا تصویران شریکیږي دا زما په لاسو کې نه دی بیا هم درته ویم بیا هم درته ویم او زما نوې پیج جوړ کړی دی کم نه چې دا ویډیو راشي آ به زما پیج او خاطر درون نه کوي او دا پیج چې هر چا سره دی دا ته بیا هم زه دا ویم چې الله تعالی درته د نیکو ہدایت وکړه زه در دا پیج نه غواړم خو مهرباني وکړه ما مه شرموه بیا هم درته یم د الله خاطر وکړه د پیغمبر خاطر وکړه او چې نه سمېږي نو الله تعالی در سره پوه شه. والسلام. ډېره مننه مهرباني.